ژوند یې روان کړی، پر خپلو اوږو یې لاسونه ایښي. د نابینایانو د کرکټ لوبډلې هغه پولې ماتې کړي چې ګواکې کرکټ یوازې لیدونکي کولی شي. عبدالحلیم دیوګلی له کونړه د ننګرهار له نابینا لوبغاړو سره سیالۍ ته راغلی له خپلې څو کسیزې لوبډلې سره، او په دې هڅه کې ده چې لوبه وګټي. نو کرکټ خو داسې ده ورځ چې زموږ دپاره ډېر ضرور، ځکه ده چې موږ نابینایان چې دا د درانه کارونه هم نه شو کولی، او دا زموږ دپاره یو ورزش دی. موږ هره جمعه خپل کلي کې کرکټ کوو، یو میدان لرو هلته، او بیا کله کله ناکله جلال آباد د ټیم سره هم کله کله دوستانه مسابقه هم کوو. او بس کرکټ سره مو ډېر شوق دی، ځکه خاص کر بیټنګ سره زموږ شوق ډېر دی، ځکه چې دا د بیټنګ چې کله دا بال لالوانې نو موږ ته متوجه دا موږ ډېره مزه راکوي چې بال وو، او بیا موږ کله منډه وو نو دا ډېره مزه موږ راکوي. په دوی کې داسې لوبغاړي هم شته چې د خپلو نورو ملګرو په منځ کې یاد دي. عبدالمحیط غریب مل ومې پوښته چې میرمن او نوره کورنۍ یې په دې خبر دي چې کرکټ لوبغاړی دی؟ الله هغه ماته خاندي، ماته وایي دا ته څه شی کوې؟ دا د روسي دي وګوره، بوټان وګوره، ورځ تله مو په همدې جامه کې بټ خاندان ټول راته چپه چپه پراته وو. دا کلیوال مې مخې ته راغلي، سیل ته ټول پوښتنې ته راغلي، ټول خلک راته حیران وي. داسې د دې لوبډلې روزنې ته یو څو کوچي د نابینایانو د لوبو لپاره دې فکر وکړي، او لا هم په دې خواري ده چې د کرکټ د دا ډول لوبډلو شمیر پسې ډیر کړي. هماغه چې نابینایانو اکثریت موږ ته دا نظر راکو چې موږ کرکټ کوو خو کولی نه شو، توان د کرکټ نه لرو. هماغه چې موږ ته ویل چې تاسو توان لرئ، معلولیت د کار کولو یا د لوبې کولو ممانعت نه دی، تاسو کولی شئ چې لوبه وکړئ. هماغه چې په 2012 کال کې ما او ډاکټر صاحب شاه قصرو په اول قدم کې د دې سره تمریناتي لوبه شروع کړله، او بالاخره دغه کرکټ هم تر دغه ځای پورې رارسولی. افغان نابینا لوبغاړي چې اوس شمیر لسګونه دی، هوډمن دي دا کتار لوی او یو مهال یادې لوبډلې ولري. نه یوازې له کرکټ سره لیونۍ مینه، د نابینایانو نه وخت چې غواړي د خپلې ټولنې وګړو ته وښایي له چا وروسته نه دي. سید عبدالله نظامی، بی بی سی، جلال آباد.